پریکړې د وخت ظالم کړه نشه په پریکړې د حق نارای تر غوګور سوو او شاکر امنګ د پښتونخوا مینان سر مکزی سر ته پښتو رسو. بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې سره وترې ځوانور مشرونو مزلي کشرونی استای ټولتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مختصر خبره پدوزی کې شه یوزوان عبدالرحیم توسه په خبر استای چې په یخ باندې پدوزی شه یو احتجاج شوی و پاشا مې یو مثال پېښ کړی و د غینان جواد ثبوت توستا په مختدای مثال مې دا پېښ کړی و چې دای کسر مې غلای کړی و د پیر ځای و د ملا ځای و د ملک ځای و چې چا نه کړی و په چک شپله د پیر ځای و یغه نور د بمه قتل بیا د ملا ځای و یغه نور بیا ته قتل بیا د ملک ځای و یغه نور بیا ته قتل بدر سلام دین عمر تیر شو درې ساعت تکلیف ورسې دو یو خلاص نشو خو خالي په دښې باندې دی چار یو چې دا مساله د مونږ د خپل دو نن په دغه خو باندې چې سره وندي ملګری ډېر وځه خدو دا جنگ د فوجي او د طالب سره کېدای تو ته بار خبر اسه دا د ګور د طرف نه مړای د تور اسه دو د فوجي د طرف نه په هیڅ شمړای د تور اسه دو د بیر د طرف نه مړای د تور اسه دو درې سره په ټارګټ کول خپل یې نه دي سره ټارګټ کړی لشکي خو ځونی نه کوئی کوي دا جنگ د چا دی او یو شای بل ها په دا خور باندې نن د تو ځای ورور د تو تربیر عزیز اخته د واس نه ورسی پنجو پیتا د واس نه ورسی حکومت ته د واس نه ورسی سرکار سره طالب وسوال ته د واس نه ورسی بل زیور ته د واس نه ورسی کنه د ورسی د هر چانه نن روان دی پنځوش پنځوش دل دش کسون دوا ګروپ نه روان دی ویلې په دښې مو سوچ کولای دی د تو وطن په دښې بربودی دی چنن دولت ته مشته دي سرکار مشته کړي مشته پاته دو خو کم از کم خپل زیور باندې خدا ژه کړای شي چې زیور نه مدریما چې بلل د ټول وطن د تبوی د بربودی سبب ګرځي اول نه وټه کا وې ویا بې عزت یې کا وې شړا د وطن نه لاله کا وړ وطن مې بربودا وا د شای واځه خوي سره داس نه دو چې مې ځای چې پلونې دي ناروغه انګلیسي ناروغه خدا دل ساده تو ځای ورور چې ورسي دا سکتي کمانډرون ور نه دغه فون ردی یا بګه خیل دی یا چني خیل دی یا بل دی یا بل دی و سره ګلو پیر شه خلک دغه دی داستی کنه دی د خشي مونږ نو لشتي وځه حد سره کی میر د دوه سره خلافي او میر داس هم یې چې دا پښتونه یا پرازودو خو کم اس کم دا کړای شي را کوم چې خپل ځای ورور کنټرول کور ودان سي چې نر نسی دا پر بودی نو هراو نه دو او یو ټینګا چې څنګه شاین اول چې د اتوار پرې زو د میش جرګاوي د مشرون ته د متبرون ته د یو سوال کو ملک ملا متبر دخته یو سوال کو چې زمون باندې خدو اعتراض دی چې دا انتشاریون دی دا جنگ جګړه کو دا شیطانی خلق دی دا خلی غریر دین جوړوي شي دا بدم نیر ولی تا منر تر ولا تر ته مختش ازد سرایو خو کم اس کم رخت خوشا او شمل ورا او د کوم پګړه ورا او د کوم متبر پډیر تکړای زره منو تډیر ننګلای تر مختصا چې کله د تونه داس وون کښې نی یا داس وون د تونه انکارې شي په پارس په ملت راز وکا چې زه واکې هیڅ انتشاري هيا د وطن په بربودي شمه حال اوسای خو کدا سه نوي د غلط الزامات په چا مله غوي خپل نه بده نه پیرا او چې زون روزي د خپل ملکار نه کې تا کې ته سای کی مورستانو سي دا ته مو سي چې بل سوت تروشي خو ته د بل خو نه د بل وطن نه ملاتړ ته خلک ترلای شي خو خپل نشي د تمخته کېدای خبر نه ویځو خو کم اس کم کچره په خپل خو را په خپل وطن زورې نستای د خپل روزي د کوم اورستو د نور کومینا د نور خال د نور مشلون د نور ځوانان مرته سره کو ا ته سه ټوله ډیر ځو ته مننه چروتلی استای خو کم اس کم د کوم په نن شي په خلا او بایشي دا ډیر معمولې دو چې بل ارزمینه در باندې بایشي په نه خلا نه نو بایو استای ډیر مننه.